دلته دا فایدې ده ساتئ صرف سرونو ته مه خوشحالېږي چې کور کې واړه ډېر شي هغه بچي ته سړی خوشحالېږي چې سبا له ستا د عزت یو سبب وګرځي او تا الله ته نږدې کړي نو ځکه که الله چا له بچي نه ورکوي نو علم الیقین سره دا خبره بیا یاده ساته چې الله یې نه درکوي نو خیر به پکې نه وي لکه د دې سړي زوی شتي مور پلار ښه دینداره وي زوی شتي خضر علیه السلام وله زوی مړ کو یعنې خیر دلته ده و چې دا هلک نه وي دې کې خیر نو چې الله دله بچی نه درکوي نو پوه شي چې ستا په بچي کې خیر نشته بعضو له الله لوڼه ورکړي دي زامنې نه وي نو پوه شي چې په زوی کې خیر نشته دا یقین ساته او چې الله دله داسې بچی درکړي چې سبا له ته د هغوی د لاسه ذلیله بچی بېدینه دی ته به هم بېدینه شي کور ته به ډیش راوړي کور ته به فلمونه او سندرې راوړي نشې تماشې به کوي غلط ملګري به کور ته راولي ته به بوډا شوی ستا به پې اوس نه رسي ستا هغه ټول هر څه به په خاورو کې ګډوډ کړي نو بیا ته د څه شي پاتې شوې دینداري لاړه او عزت لاړ او مال یې دله هم وخوړو که سجیدات څه دي جمع کړي هغه به دله هم ټول ختم کړي خراب کړي نو د ده نه غوره دا نه دی چې دا بچی دې د سره نه وي ته غوره دی نو ځکه دا ماشوم د مړ کو فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه نو اراده وکړه منګه چې بدل کې به ورکي دوی لره رب د دوی خيرا منه زکاة وأقرب رحما غوره د ده نه په پاکۍ کې او ډېر نږدې په رحم کولو کې ما دا غوښته چې الله دله دې سړي له او دې ښځې له د دې هلک نه غوره بچی ورکړي چې هغه به پاک ومي پاک مطلب یې دینداره به د ګناهونو نه به پاکي او په دې مور پلار باندې به رحم او شفقت کوي د خلکو سره به هم د رحم او د شفقت معاملې ګوره په مصیبت باندې صبر او رضا کېدل دا موږ ته شریعت ښوولي دي که نه چې کله ته مصیبت راورسېږي ته څه کوه صبر کوه و دې مور پلار ته په ظاهره کې ښه غټ مصیبت رسېدلی ځکه چې زوی ترې لاړ او په دې طریقه یو سړي مړ کړو مفسرین دا خبره لیکي چې دوی له الله به یو لور ورکړه زوی وله ورنه کړو لور ورته میلاو شو نو څنګه خضر علیه السلام وایي چې زه غواړم چې الله دوی له دې نه غوره ورکړي چې هغه پاک ومي او رحم او شفقت والي خو الله وله لور ورکړي نو بیا واوره علما وایي وی الله وله لور ورکړه چې د هغه لور په نسل کې بیا اویا پیغمبران راغلي وو داسې اوچته او پاکه لور وله الله ورکړه د تقدیر په فیصلو باندې صبر کوئ همیشه الله چې په تقدیر کې څه لیکلي دي که نه په هغې صبر کوئ د الله فیصلې ته غاړه ږده بس او دا یقین ساته 100% نه 200% د دین هم زیات چې دا څه چې کېږي په دې کې څه دی په دې کې خیر دی بیا د درېیمه خبره واما الجدار او هر چې دیوال و دیوال بیا ناشنا قیسه ده فكان لغلامين يتيمين في المدينة نو دغه دیوال د پاره د دوو هلکانو یتیمانانو په ښار کې دوه هلکانو یتیمانانو په دې ښار کې اوسېدو د هغوی دیوال و د هغوی ځای و یتیم په عربۍ کې هغه چاته ویلی کېږي چې د بلوغ نه مخکې پلار مړ شي بس دغه ته یتیم وایي او په زناورو کې او په څاروو کې یتیم هغه ته ویلی کېږي چې مور یې مړه شي ځکه چې زناورو د څاروي خیال مور ډېر ساتي او انسانانو کې به پلار باندې یو د الله نه بډ ټوله خبره روانه وي چې پلار مړ شي بچی یتیم شي خو چې د بلوغ نه مخکې زموږ د پښتانه کې د 50 کالو سړی به پلار یې مړ شي غریب یتیم شو د دې یتیم کېږي هغه چې د بلوغ نه کمي پلار لرې کېده هغه ته نقصان رسوي نو د دواړه یتیمانانو یعنې بالغه شوي نو د دیوال د هغوی و
وكان تحته كنز لهما او لاندې داغینا یا او لاندې داغینا خزانه د دوانو دیوال نه لاندې د یتیمانو خزانه پرته وه هلکه نو تا سره د دوی د خزانې څه غم دی خزانه د دیوال ته سیده کې ولې وكان أبوهما صالحا او پلار د دې یتیمانانو یو نیک سړی ورته چې نیک وي الله به د بچو هم خیال ساتي چې دینداره وي الله به ستا بچي نه ضایع کوي چې دینداره وي الله به ستا مال نه ضایع کوي یو سړی ډېر وایي چې زه د بچو دپاره مزدوري کوم او بنګله مې جوړه کړه وه هغه یو مې امریکې ته ولېږه